اصل کې خبرې ډېرې وشولې خو ما یو خبره واورېدله چې په دې علاقه کې د اوبو ډېر تکلیف دی نو پکار مونږ له دا ده چې زمونږ د سوشل میډیا چې څونه خلک زمونږ شعر واوري نو د ملک واکداران او د سیاست هغه خلک چې کومو خلکو ته کرسۍ په لاس کې دي هغه زموږ دا خبره واوري چې په دې وطن کې د نور څه نه کوي خو صرف کویان دي ورله وباسي چې د اوبه خو پاکې څښي غزل درته وایم چې شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی د کاپر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خو دې د کاپر لور زه په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی زما خدایه د نامې نه دې قربان شم که نه زما په ټولو ارمانونو خو دې حد کړی دی نن یې په خپله راته وویل چې ضمیره څه لیونې یې په شعرونو خو دې حد کړی دی درې شعره درته وایم چې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه یا زما جانان وطنه څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که په تا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که په تا سخته شوه نو دا درنه قربان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم و مزه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه او د دې جنډې معنی د څه د زه یې منم که نه قسم په خدای ما پرې راوړی د ایمان وطنه مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطنه یا زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه یا زما جانان وطنه